Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Class 9th Biology, Chapter number 3, Biodiversity, Lecture number 12. نن به مونږه په Kingdom Animalia باندې خبره کوو. د رابرټ ویټاکر د 5 Kingdom System مطابق زمونږ سره Kingdom Animalia last Kingdom دی. په Kingdom Animalia کې زمونږ سره ټول animals شامل دي. د animals مطلب یوازې دا نه دی چې یو میلو animal دی یا یو زمری animal دی صرف. نه animals مونږه دې سیزون ته وایو. مچ، ماشه، مچۍ، چینجي، مایان، چرمخکۍ، ماران، مرغۍ، پیشوګان، سپي، غواګانې او انسانان وغیره وغیره کنه، مطلب نور هم پکې ډېر شی دي. نو دا ټول زموږ سره په انیملز کې راځي او دا ټول مونږ په کوم ځای کې کېښودلي دي؟ په Kingdom Animalia کې. او the study of animals is called zoology. د ساينس هغه برانچ چې په هغه کې مونږه انیمل سټډي کوو، مطلب دا سیزونه پکې سټډي کوو او د دې سره ریلیټډ نور سیزونه سټډي کوو پکې، نو هغه ته مونږه څه وایو؟ زوالوجي ورته وایو. هغه برانچ ته مونږه زوالوجي وایو. انیملز چې کوم دی دا زموږ سره همیشه دپاره ملټي سیلولر وي، یعنی مطلب دا دی چې دا د ډېر سیلز نه جوړ وي. لکه زمونږ د انسانانو وجود که واخلي نو دا د 37.2 ټریلیون سیلز نه جوړ دی تقریبا کنه، نو مطلب دا ډېر زیات سیلز دي، نو دې ته مونږ څه وایو؟ ملټي سیلولر. ټیک شو. انیملز یوکریاټک ارګانیزمز دي، مطلب دا دی چې د دوی چې کوم سیلز دي نو هغې کې به نیوکلیس او د نیوکلیس سره سره نور ممبرین باونډډ ارګانیلز موجود وي، لکه مایټوکانډریا، ګالجي باډیز، انډوپلازمیک ریټیکولم، لایسوسوم وغیره وغیره، دا به پکې موجود وي. ټیک ده. زموږ سره چې کوم دی نو سیلز اف د انیملز لیک سیلوال، د انیملز چې کوم سیل دی نو په هغې کې به سیلوال نه وي. لیک مطلب دا چې نشته پکې، نو په انیمل سیل کې سیلوال نشته. ټیک ده. نو کلوروفیل، د انیمل چې کوم سیل دی نو په هغې کې کلوروفیل نه وي، په دې وجه باندې نو فوټوسنتھسس، نو په دې کې فوټوسنتھسس نه کیږي. نو مطلب دا دی چې کین ناٹ پریپیر دیئر اون فوډ. انیملز خپل خوراک په خپله نشي تیارولی، او کوم ارګانیزمز چې خپل خوراک په خپله نشي تیارولی هغې ته مونږ څه وایو؟ هیټروټرافیک. یعنی مطلب انیملز هیټروټرافیک دي، دا خپل خوراک په خپله نشي تیارولی، د بل نه خوراک اخلي. اوس به تاسو وایئ چې یاره مونږ خو خپل خوراک په خپله تیارولی شو په کچن کې. نه دا مونږ چې کوم خوراک تیاروو که نه، دا ګورې مونږ له بوټو تیار کړی دی، د هغې نه پس یې مونږ بس لږ ډېر چینج را چینج کړو د خپلې مرضۍ مطابق. کله ترې حلوا جوړو، کله ترې روټۍ جوړو، کله ترې بل څه سیز جوړو او خورو یې. ټیک ده. نو دا تیارول نه دي. تیارول هغه دي چې بوټي د نور د رڼا په موجودګۍ کې ان ارګینیک سیزونه رایوځای کړي، مطلب ارګینیک خوراک ترې جوړ کړي د فوټوسنتھسس پروسس په ذریعه، نو هغې ته مونږ وایو چې دا خوراک ځان له تیار کړو. هغې ته مونږ آټوټرافیک وایو. مونږ خپل خوراک په خپله نشو تیارولی، د بوټو چې کوم خوراک مونږ له تیار کړی دی، اوړه دي، مطلب غنم دي، جوار دي، وریجې دي که نه، نور داسې سبزیانې دي، میوې دي، نو دا بوټو تیار کړی دی دا خوراک او مونږ یې خورو، نو ځکه مونږ څه یو؟ هیټروټرافیک یو. ټیک ده. انجسټ فوډ، انیمل څه کار کوي؟ خوراک انجسټ کوي، یعنی مطلب راواخلي او ویې خوري، تیر یې کړي او بیا یې دننه په جسم کې ډایجسټ کړي. ټیک ده. موسټلی موټایل، مطلب انیملز چې کوم دي نو هغه موسټلی موټایل دي. موټایل مطلب دا چې د یو ځای نه بل ځای ته تللی شي، لکه که بوټي او خریړي وغیره مونږ وګورو نو هغه د یو ځای نه بل ځای ته نشي تللی، خو د انیملز دا خاصیت دی چې دا د یو ځای نه بل ځای ته تللی شي. موسټلی نور داسې پکې هم شته چې ګورئ هغه د یو ځای نه بل ځای ته نشي تللی، لکه سپانجز چې کوم دي دا یو قسم انیملز دي سمندري، نو دا سیسایل دي یا سټیشنري دي یا نان موټایل دي. دا درې ډول لفظونه څه ته وایي؟ سیسایل، سټیشنري، نان موټایل. دا دې ته وایي چې په ځای باندې ولاړ وي. نو سپانجز چې کوم قسم انیملز دي په سمندر کې نو هغه څه دي؟ په ځای باندې ولاړ وي، هغه د بوټو په شانتي په ځای باندې ولاړ وي، د یو ځای نه بل ځای ته نشي تللی. ټیک ده. اوس دا چې کوم موټایل دي مطلب مومنټ کوي د یو ځای نه بل ځای ته ځي، نو دا په مختلفو طریقو باندې کوي. څوک کرالینګ کوي، یعنی ښویېږي په ځمکه باندې، لکه مار ته وګوره، چرمخکۍ ته وګوره که نه، دا په ځمکه ښویېږي. څوک رنینګ کوي، یعنی مطلب منډه وهي، لکه که ته اس ته وګورې، سپي ته وګورې، نور داسې سیزونو ته وګورې نو هغوی منډې وهي. او څوک فلاینګ کوي، یعنی الوتل کوي، لکه مرغو ته که ته وګورې یا مطلب مچ، ماشي، مچۍ ته وګورې نو هغوی څه کوي؟ فلایټ کوي، الوزي. ټیک ده. نو دا مختلفې طریقې دي د مومنټ د یو ځای نه د بل ځای ته د تللو. انیمل سیلز کې چې کوم دی نو سنټریولز موجود وي. ټیک ده که نه. د انیمل په سیلز کې سنټریول پریزنټ وي او دا په سیل ډیویژن کې هیلپ ورکوي، مطلب کله چې یو سیل دوو ته تقسیمیږي نو په هغې کې مدد ورکوي. څنګه؟ سپینډل فایبرز فارمیشن کوي سنټریولز، او هغه سپینډل فایبرز ډیویژن اپ کروموسوم کوي، مطلب کروموسوم ډیوایډ کوي. لکه ګورئ زمونږ په یو سیل کې څو کروموسومز دي؟ 46 کروموسومز دي. اوس که فرض کړه دا سیل دوو ته ډیوایډ کېږي
او دا کروموسوم یې ډیوایډ نشي نو بیا به څه چل کیږي او یا غلط ډیوایډ شي نو بیا به مسله جوړیږي. په دې وجه باندې مثال کے طور پر دا یو سیل دی 3 کروموسومز دی پکې دا مثال درکوم اسی ٹھیک ده. دا سیل په سایز کې لږ ډېر غټ شي نو لږ غټ شو او چې دا کم کروموسوم دی نو په دې کې چې کومه ډي ان اے ده د هغې کاپیانې جوړې شي مطلب د ډي ان اے هغه مقدار ګډوډ شي. نو ګورئ دا زموږ سره چې کوم دی نو 3 کروموسومز دي خو هم دا 3 کروموسومز دي خو دا د کاپیانو په شکل کې دي مطلب د ده سره هم کاپي ده د ده سره هم ایکسټرا کاپي ده د ده سره هم بله کاپي ده. بیا داسې چلو شي چې کوم زموږ سره سنټریولز دي نو هغه سپینډل فایبرز جوړ کړي داسې تارونه جوړ کړي د هغې په مدد سره دا کروموسومز په منځ باندې چې کوم دی داسې څه شي ارینج شي په ترتیب باندې راشي. دا چې کوم کروموسومز په ترتیب باندې راغلل دا د دې سپینډل فایبرز په وجه باندې د دې تارونو په وجه باندې دا په یو لاین باندې اټیچ شول او د هغې نه پس داسې چلو کړي چې دا دې ځای ته اټیچ شي دا چې کوم سپینډل فایبر دی دا دې ځای ته اټیچ شي دا سپینډل فایبر دې ځای ته دغه شانتې د دې طرف نه دې ځای ته او د دغې طرف نه دې ځای ته د دې طرف نه دې ځای ته اټیچ شي او د دغې طرف نه هم دې ځای ته اټیچ شي. دا زموږ سره چې کوم دی نو سنټرومیر دی د کروموسوم دې ته اټیچ شي. اوس داسې چل وشي چې دا د دې یو سایډ د سپینډل فایبرز د یو طرف ته زور کوي او د دې بل سایډ سپینډل فایبرز د بل طرف ته زور کوي نو په دې وجه باندې دا کروموسوم په منځ باندې وشلېږي. نو چې وشلېږي نو یو کاپي یو خوا لاړه شي او بله کاپي بل خوا راشي. په دې وجه باندې زموږ سره ګورئ 3 کاپیانې دې طرف ته راغلي او 3 کاپیانې دې طرف ته راغلي. نو د هغې نه پس بیا دا سیل چې کوم دی نو دغه شانتې ډیویژن شروع شي په منځ کې او اخره کې چې کوم دی نو دا سیل ډیوایډ شي دا ځان له سیل شي او دا ځان له سیل شي. نو مطلب په سیل ډیویژن کې سپینډل فایبرز کروموسوم ډیوایډ کړل دا سپینډل فایبرز چا جوړ کړي دي دا سنټریولز جوړ کړي دي. نو ځکه موږ دا خبره کوو چې سنټریولز په سیل ډیویژن کې هیلپ ورکوي ټیک ده. د دې نه علاوه زموږ سره چې کوم انیملز دي نو هغې کې دواړه قسمه شته اکواټیک پکې هم شته مطلب کوم چې ځناور چې په اوبو کې اوسیږي او ټیریسټریل پکې هم شته کوم چې په ځمکه باندې اوسیږي لکه اکواټیک مایانو ته وګورئ که نه د دې نه علاوه په سمندر کې نور هم ډېر زیات انیملز اوسیږي ځناور اوسیږي او ټیریسټریل خو تاسو په ځمکه باندې چې څومره هم ووینئ غواګانې سپي پیشوګانې انسانان وغیره وغیره. سټوریج اف فوډ څنګه چې بوټي په خپل ځان کې خوراک سټور کوي د آینده استعمال لپاره د سټارچ په شکل کې د شانتي انیملز هم په خپل جسم کې خوراک سټور کوي ان دی فارم اف ګلایکوجن د ګلایکوجن په شکل کې. مثال کے طور پر لکه اوس روژه ده نو په روژه کې داسې چل وشي چې موږ چې په پښمني کې کوم خوراک وکړو نو دا خوراک زموږ په جسم کې ډایجست شي وړو ټوکرو ته ډیوایډ شي هغې ته موږ ګلوکوز وایو دغه ګلوکوز زموږ جسم ته انټر شي او زموږ په بلډ کې زموږ په وینه کې شامل شي. دغه زموږ په وینه کې هر یو سیل ته ورسي په سیلز کې چې کوم دی نو دا زموږ سره موجود وي خو د ضرورت نه سیوا چې کوم ګلوکوز دي نو هغه زموږ په لیور یعنی مطلب ینه چې کوم وي او د دې نه علاوه چې کوم مسل سیلز دي نو په دې کې دا د څه په شکل کې سټور شي د ګلایکوجن په شکل کې سټور شي. بیا چې کله ماسپښین شي مازدیګر شي ماښام ټیم رانږدې شي نو چونکې روژه یې مونږ ټوله ورځ خوراک نه وي کړی نو هغه شته کوم ګلایکوجن چې جوړ شوی دی هغه واپس ماتېږي ګلوکوز ته او زمونږ په وینه کې شاملېږي او واپس سیلز ته ځي هلته کې څه جوړېږي او مطلب واپس سیلز ته ځي او هلته ریسپایریشن کېږي او مونږ له انرژي راکوي ټیک ده. نو خوراک په مونږ کې سټور کېږي د څه په شکل کې د ګلایکوجن په شکل کې. ریپروډکشن په انیملز کې ریپروډکشن کېږي دوی خپل نسل سیوا کوي نو دا ریپروډکشن دوه طریقې دي اسیکشوال ریپروډکشن هم په انیملز کې کېږي او سیکشوال ریپروډکشن پکې هم کېږي. اسیکشوال ریپروډکشن د بډینګ فریګمنټیشن او جیمیول فارمیشن یا جیمیول فارمیشن په شکل کې کېږي. بډینګ یو مین باډي چې کوم وي د انیمل د هغې سره په خوا کې چې یو وړوکی بډ شانتي یو وړوکی شانتي سټرکچر بل راوخیږي او هغه ورو ورو غټېږي او د هغې نه یو بل انیمل جوړ شي دې ته مونږ څه وایو بډینګ ورته وایو. لکه په فایلم سلنټریټا کې که مونږ هایډرا له راشو نو که هایډرا ته مونږ وګورو مین باډي مونږ دا واخلو چې یاره دا د هایډرا مین باډي ده که نه نو د هایډرا سره په خوا کې بیا څه چل وشي چې زموږ سره یو وړوکی شانتي بډ داسې راوخیږي هغه بیا ورو ورو غټېږي او فاینلي د هغې نه هم یو ځان له انیمل جوړ شي نو دې پروسس ته مونږ څه وایو بډینګ ورته وایو. د بډینګ په ذریعه باندې خپل نسل سیوا کوي. د دې نه علاوه فریګمنټیشن فریګمنټ ټوکړې ته وایي نو کله کله داسې چل وشي چې دا مین باډي په ټوکړو کې ډیوایډ شي مطلب یو ټوکړه کې بیلی شي نو د هغه ټوکړې نه ځان له انیمل جوړ شي د ټوکړې نه ځان له انیمل جوړ شي او چې کوم دا پاتې شوي ده نو د دې نه بیا ځان له انیمل جوړ شي. نو په دې طریقه باندې فریګمنټیشن هم په انیملز کې شته. بل دی زموږ سره ګیمیول فارمیشن یا جیمیول فارمیشن نو دا هم په سپانجز کې زموږ سره کېږي انټرنل بډینګ دې ته وایي. او چې کوم سیکشوال ریپروډکشن دی نو په سیکشوال ریپروډکشن خو د سپرم او د ایګ په ذریعه باندې کېږي مطلب یو ارګانیزم سپرم پیدا کوي بل ارګانیزم
ایک پیدا کی د سپرم او ایک د یو بل سره میلاو شي زایګوټ جوړ شي د زایګوټ کې بیا زموږ سره چې کوم دی ډیویژن کیږي امبریو او د امبریو نه بیا زموږ سره چې کوم دی یو نوی ارګانیزم جوړ شي. ٹھیک ده. Kingdom Animalia is the largest and most diverse kingdom. Largest دې ته وایي چې ممبرز پکې سیوا دي ډېر زیات او ډایورس دې ته وایي چې دا ممبرز د یو بل نه بدل هم دي. ٹھیک ده کنه. بیا ګورئ animals چونکې largest او diverse kingdom دی په دې وجه باندې classified into two groups on the basis of vertebral column یعنی backbone. د ملا چې کوم دا اړوکی دی د ملا تیر څه چې مونږ vertebral column یا backbone وایو د دې په ذریعه باندې زموږ سره چې کوم دی نو مونږ organisms په دوه ګروپونو کې تقسیم کړي دي. یو ته مونږ invertebrates وایو په چا کې چې vertebral column یا backbone نه وي او بل ته مونږ vertebrates وایو په چا کې چې vertebral column یا backbone موجود وي. یعنی مطلب د ملا د تیر په چا کې نه وي موجود هغه ته مونږ invertebrates وایو. په چا کې چې دا موجود وي نو هغه ته مونږ څه وایو vertebrates ورته وایو. نو ګورئ invertebrates no vertebral column یا no backbone. invertebrates مونږ هغه ته وایو چې په هغه کې زموږ سره د ملا تیر نه وي موجود. ٹھیک ده. په کتاب کې چې کوم اگزامپلز ورکړي دي نو ارتوام په شکل والی چنجي چې کوم دي سټارفیش دا به تاسو لیدلې وي په ویډیوګانو کې او انسیکټس چې کوم دي نو مچ ماشي مچي وغیرہ دي ته انسیکټس وایي. ٹھیک ده. نو په دوی کې د ملا تیر نه وي څنګه چې په مونږ کې د ملا د اډوکې موجود دي د vertebral column وي نو مونږ vertebrates یو او مچ ماشي مچي جولا وغیرہ په دوی کې دا نه وي موجود نو په دې وجه باندې دوی ته سوي invertebrates ورته وایي. ٹھیک ده. اصل کې کتاب کې خو صرف 3 اگزامپلز ورکړي خو invertebrates انتهایی سیوا دي. اکچولی 9 فایل دي د دې صحیح ده 9 فایلمونه دي لکه فایلم پوريفرا فایلم سلنټریټا فایلم پلیټیهلمنس فایلم نیماټوډا فایلم مولسکا فایلم انلیډا فایلم ارثروپوډا فایلم ایکینوډرمیټا او فایلم کارډیټا کې زموږ سره vertebrates ډیر دي خو د دې سره سره په invertebrates په فایلم کارډیټا کې هم شته. یعنی مطلب ډیر زیات invertebrates شته. ٹھیک ده. vertebrates هغه ته وایي چې vertebral column یا backbone پکې present وي موجود وي لکه fishes مایان amphibians چندخي مندخي reptiles مار چرمخکي وغیرہ birds مرغۍ او mammals چې کوم غواګانې پيشوګان سپي انسانان وغیرہ دا mammals دي. mammals هغه ته وایي چې په جسم باندې ویښته وي او بچو ته پي ورکوي. ٹھیک ده. ډایګرامز لکه مونږ راشو نو مطلب دا زموږ سره د یو مچ یا د یوې مچۍ ډایګرام دی چې دا invertebrate دی او دا چې کوم زموږ سره ډایګرام دی نو دا د مې دی د فش دی یعنی مطلب دا vertebrate دی د ملا اډوکې پکې شته.